السلام علیکم ملګرو په دې ویډیو کې زستا سره د ملتان سلطان مکمل سکواډ شریک کما چې ملتان سلطان ټیم د پی ایس ایل 2023 لپاره کم کلاریان اغستی دي که تاسو د ملتان سلطان ټیم سپورټ کوئ نو دا ویډیو شیر کړئ او پیج فالو کړئ ملتان سلطان فل اینڈ فائنل سکواډ نمبر 1 کیپټن محمد رضوان نمبر 2 شان مسعود نمبر 3 خوش دل شاہ نمبر 4 رائل روسو نمبر 5 شاہ نواز دانی پشپغم نمبر باندې دی ټیم ډیوډ پوم نمبر باندې دی عباس افریدی پاتم نمبر باندې دی احسان الله پنهم نمبر باندې دی ټیمل میلز پلسم نمبر باندې دی جوش لیټل پیولسم نمبر باندې دی اکیل حسین پدولسم نمبر باندې دی اسامه امیر پدیارلسم نمبر باندې دی عمر خان پسوارلسم نمبر باندې دی سمین گل پپینزلسم نمبر باندې دی انور علی او پشپالسم نمبر باندې دی محمد سرور افریدی او لسم نمبر باندې دی عرفات او فاتلسم نمبر باندې دی عادل رشید نو دوستانو دا و د ملتان سلطان ټیم پول سکواډ دا ویډیو ضروری د خپل ملګرو سره شیر کړئ مننه